یو خبر رات را یاد شولا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی نه بهر را روان دي داسي تشریف فرما دي یو فدراغه دو کسان اوخانو باندې اسونو باندې سوار دي سالور کسان پیدرا روان دي حضور علیہ الصلوۃ والسلام مسجد نبوی دروازه کې واپس اودره دلو انت اودره دلو شدا ملمانو خورا روان دي غالبا ما سره بیکار وی زمنګو د استاد د محبوب اخلاق ته ګورا د دو کون سردار جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم مبارک کله چې دل تودری دل دروازه کی ولار دی عزت مند دا کسان دا روان دی حضور علیہ الصلات و سلام مبارک مخی تورغه کله چې مخی تورغه دغه دو کسان تر وړاندې شو حضور علیہ الصلات و سلام مبارک ورته لاس وګوت حضور علیہ الصلات و سلام مبارک لاسونه ورته وګد کوم مصاحفه سره کوي دو کسان را وړاندې شو د حضور علیہ الصلات و سلام لاس مبارک سره لاس ملاو کو دو کسان داسې ولاړ دي لاسونه بدن سره نیولې دي او په سترګو باندې اوښکې راغلې حضور علیہ الصلات و سلام مبارک ورته فرمایل وملمنو تاسې بیماران یې تکلیف در باندې راغې او کسو جدا ما سرم لاس ملاو نکو ورطوی اید اللہ حبیبا زمنگ لاس زمنگ استرگی زمنگ طول آزا استاد دین خلاف دی نمنگ شرمی گو اسنا چی تا تا لاسونا در اگدو کو استا پاک لاسونا دی اسنا چی زمنگ لاسونا یو ناسا فشل نشی منگ دا دین ایری گو یا رسول اللہ یو ظلی منگ سر خبرو کا داغین بعد بلاسونا ملاو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ والار ریکار اور تر آگے جلال کر آگے بعضی مرگرو کی جلال وی اللہ رب العالمین دی ٹھول دوستان خوشا لکی زمان دی محلہ کی داسی ارنا و دوستان شتا بعضی وقت کے دی معمولی خبر ہے نا کاغوی زمان خبر شناوی بے دردی گی خپکی گی خدای پاک دی ٹھول و عزت و ساتی یقیناً کمان بانی معمولی وندگی تکلیف راشی نداس دوستان چاہوی سرنگ وس و قربانی وس کی گزان قربانی کی خو خدای پاک دے ستاس دغه محبت د خپل رضا سبب وګرځي عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جلال کراغه دروازه کی ودره دلو حضور علیہ الصلات والسلام مبارک فرمای و عمر دروازه نه یو طرف ته شامل مان را عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ګټ ودری دلو دیر سوچ فکر سر ولاد دے حضور علیہ الصلات والسلام صادر مبارک راو آگستو و عمر زما صادر والاو دی ملمنو تے خور کا اللہ اکبر زما صادر والا ملمنو تے خور کا دا ملمان دی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پا دی خبر باندی غصہ و رغلا چھ دو کسان اللہ اس ملاو کو دو زار سر اللہ سننی ہولی دی دی دم رغت کسان دی چه زمان محبوب ورطا لاسوران دی که غوی زان سر لاسونه اونی ول دا دی غصی دا پاس عمر فاروق تا او فرمال زمان سادر والا دا دی کسانو تا واچه و ملمان دی دی اکرامو که عمر فاروق سادر را آغست خپل سادر اگه پس مکبان دی واچه ولو او دو حضور علی صلاة و سلام سادر مبارکی سنی سر اونی ولو ورطوی و عمر اید عبداللہ پلارا اید اسلام توری اید اسلام چتا اید اسلام ستنی اللہ اکبر و عمر فاروق تازما سادر زان سر اونی ولو اخپل سادر دی پزمک باند خور کو تاس و جدا ورطو یا رسول اللہ زماد دخد پزاد قسم ہوئی زماد دا اللہ پا جلال قسم ہوئی کم سادر چستا بدن سر لگی دلے دے زبلا ولا لما او پا آغی سادر باندی بستا دشمن خپیگ دی داد خپل زاند پارا کلم برداش کولے نشما ورطویا عمرا دایات ساتا زما سادر دے کپڑے نہ جوڑ دے لیکن چاچ ماتا دا سادر را کرے دے
دا دی سادر مالک او درب قانون دا دی چی دا ملمی کرام کوا و عمرا سادر ببیم نویشی سادر تو بیم عزت حاصل شی لیکن دا کم چرا غری دا اشرف المخلوقات تی خیر دے که زما دین منی او کنا زوت بے اکرام کوا زوت بے اکرام کوا نبی علیہ السلام مبارک سادر رواغستو ورت اغلولو او اغوی مبارکان تو کیناستل لیکن گوری یاد ساتی سادر نوران دی خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم ملاوی کلچ پا سادر مبارک کیناستل دا یاد ساتی دا هر مکان دا هر جامع منگو تاسی دا عام دی بزرگانو نا اورو و یرا ما سر دا استاز سادر دی ما سر دا استاز پٹکے دی دا خلقوی او دا یاد ساتی پٹکے و سادر دا خو عام کپڑا دا لیکن دا یاد ساتی سره چې درزی تلار شي یا سره د کپړو والا دکان تلار شي نو الته رنگ رنگ ټوکی پراته وي تاسو په دې خبره باندې پويږئ رنگ رنگ رختونه پراته وي حتی یو کپړه با هغه یو جوړه تقریبا 0 روپے قیمت لري کله چې دنه موچتي کپړی وي لیکن دا سه بسوک تاسو وګورئ چې سره کپړو ته ورشه هغه تان راوړي او خولي کی دم کتلې اوس پورې ټول وای کتلم دا که هر سره زیو دکان دا کپڑا باغرالی دا غرزی به دی به ګوری داسه داسه خصوص کپڑا کولینا او د قران عظیم شان نه د لس روپو کپڑا تا ودا ته چراوالی ناولغه کپڑا والی ګرته نه ګوري زر زر داسه کی سینې ته اونې سي پته ولګی چې یا خو دی کپڑا کی کمال دی نو کپڑا کی کمال په کار دی تا دا دکاندار ټول کپڑے خپل کړه نه کپڑا کی کمال نو د کپڑے نسبت ته چا د بدن سره شوه د چا د وجود سره شوه نو کپڑا زکه معزز شو دا رنګ عزت مند د متقی انسان د خپل استاد د خپل مرشد او د خپل عالم داغي کپڑے یا داغي لباس په دې شکل باندې استعمالول چې دا دی اونیک سری بدن سره لګی دل ان قریب چې ماته په الله بخنه را نصیب کی دا به ځان ته مستقل سنت تي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ صدر مبارک داسې نیولو یو وخت راغې چې دې مرګور وفد داغي دلا هغه جلسه اوس ختميږي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ مبارک ورته فرمایي فدا کابی و امي یا رسول الله زما دې مور پلار تا نه قربان شي آغا صادر مبارک مازان سرنی ولے دے آغا صادر مبارک والا زما دی دو خدا پا ذات قسم وی چستاد خبر مبارک نبادم زما زرداو چه زما بدن دی خور سر خور شی لیکن دو حضور صادر دی خور ترسی گینا داماد پار بید بیوا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک توی و عمر کم صادر باندی چتا اوس پور آرام کړه اوس ور باندې ملمان ناستی آغا صادر ما ترا کو دا صادر دستا شو تول الحمدللہ عمر فاروق او خدای ډیر شکر دی الحمدللہ دا خود نعمت ته پاس الله نعمت را نصیب کو دا خود خدای پاک دې لوی احسان شو چې ما ته حضور علیہ الصلات والسلام صادر مبارک ملاو شو عزت مند یو دور یو زمانہ وا مقصد میرا دے چھ دے ملما احترام او دے ملما اکرام پا ہر چا باندے لازم دے منگو تاسے پا دی مدرسے کے دے ار چا عزت ساتو خواہ کدے لرے زینہ ملمان رازی زمان اکثر دے اخپلی محلے والا دے مرگری زگورم چھ کالا دے جمعی ورزی اکثر مخ کے راش وروس تو ناست مخ کے رازی اللہ دی تاس تے جزائی خیر در کی خیر دے تاسے مخ کے حق دارے جو مخ کے راشی خود دوی پا زین کی دا دی چی ارا دا ملمان رازی نو چاہوی مخ کے راشی خرے اس ورنا دا دوی مقصد کے چر دا داوے چې زه دې مخکې کېناستلی او بل د را پسې شا ته وی د دې مقصد دا دی چې یاره څوک د لرې ځای نه راځي هغوی زموږ عزت ته راځي موږ د هغوی عزت وکړو نو د هغوی مېلمه اکرام دا په هر چا باندې لازم دی موږ و تاسو له دا په کار دی چې د هر چا عزت او وقار په زړه کې وساتو نور خوا معاملات د خدای سره دي چې څه کوي الله رب العالمین به کوي د چا په ذات باندې تنقید مه کوئ د هر چا اکرام کوئ د هر چا عزت ساتئ نو بیا که داسې خلق راشي نو خیر دی باک نشته نو ما دا خبره کړې وه چې زموږ د مدرسې یو اعزاز دا دی سیاسي تعلق د چا سره نشته او دویمه خبره دا ده چې زه بذاته لله الحمد د خدای احسان دی تاسې به زما ډېر تقاریر اورېدلی م وي په چا باندې رد نه کوم په چا باندې مې رد زړه نه غواړي او رد به الله سړی کوي چې هغه لوی عالم وي زه عالم نه یم زه خو طالب یم دویم رد به هغه سړی کوي چې د هغه معلومات دومره وي لکه د سمندر د دریاب د اوبو په شان دي نو زما هغومره معلومات نشته او درېم دا چې یو سړی په بل رد کوي هغه به ډېر پاک او متقي او فرضګار انسان وي او زما د خدای په ذات قسم وي چې زه د ستاسې
دا ټول تاسو نه کانی استاد د خپل ګرتم نه رسېګم نو زما کار زده چې په چا رد وکم د چا بل بازی خبری سیاسی اپ مساجدو کې مدارسو کې نه پکار نن زمنګ استاد ملک افغانستان او پاکستان دا د اسلام قلاګان وي سغ او غلا سغم سیلاب په دې ملک باندې راغې تاسو ګوري سارچ ګوري اخبار دماکه وشوا پینزویش مرشو شپگیش مرشو دیرش مرشو دا مرسو کیگی دا مرکیگی سوگ دا مرکی سوگ مرکیگی سوگ او مرکی سوگ نو عزت مندو دا دی وقت دا پارا بزرگانو طول دا فیصله کرده چی دا خپل قوم امامانو تا او خپل قوم مقتدیانو لا دا اللہ نا استغفار پکار وی دا خدای نا بخنه اغاری چی یا اللہ دا لوی وبا خدای ختم کی یا اللہ دا امتحانات ختم کی خدای پا دی ملک بانی او پا افغانستان بانی او پا سعودی عرب باندی اسلامی ملکونو باندی خدای دا امن هوا او دا یووالی هوا او دا اتحاد هوا خدای راوالو زی خدای یو بل مسلمان دا بل نا قربان کی اللہ دا خدای دا افسوس وقت دی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک یو ذل خطبی تناسو تقریری کولو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تقریر کئی ناگہانا جڑا باندے را گئی عثمان ازن نورین ورطلان دے ناس دے عثمان ازن نورین مشاور عمر وزیر عمر زمی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عثمان ازن نورین مخامخ ناس دے عمر فاروق جاری تبوس کی یا امیر المؤمنین وعمر ابن الخطاب ستا پستر گو باندی دوخ کو سیلاب رامات وعمر سمرا در تا ترسی دلے بے طول دم دینی والا دیزان سر در منکل وعمر آس بیماری در تا لگی دلے دا وعمر کم ازم کدر نکافرانو گیر کڑے دا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ منبر باندی کل جلیلی نو عمر فاروق کل منبر باندی اوخ کی تو اکڑی نوی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پچھو چھو باندی جاری عثمان ذن نورین علی المرتضی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اغوی مبارکان ورطا مخیرالل دا عمر فاروق پو گباندی لا سنکی خدل و امیر المؤمنین ولی جاری عمر فاروق ورد فرمائی اے صحابہ کرامو اے دا جناب محمد رسول اللہ دا مدرسی طالبان پلار باندی را روانو ناگہان یو خبر را دے ما تپوسک للو چه ایده اللہ بندگانو سپوٹی مشوری مروانی دی دغی وقتی او بودا بابا را پاسی دو پا جراش ما توی و امیر المؤمنین آزما بچه یهودی شلو پورز ده قیمت باندی جارم پا دی خبر باندی که جناب محمد رسول اللہ ما توازو گچ و عمر پاسا و عمر وران دراشا زورت وران دی راشم ما توی و عمر ستا پریاد کی ستا باچه کی اوی مسلمان ولی یهودیت تلارو نزما دی دخد پزاد قسم ہوئی چی ما سرد دی جواب بلشت دینا و صحابه کرام جارم پا دی باندی چی دا جناب رسول اللہ دوران دی با تی تسترگی ولاری ما آغا خلق لال پلار توی و بابا جانا ستا بچه ولی یهودی شلو او عزت مندو که عمر فاروق پو یو انسان باندی دمر جاری چی زان سر اید مدینی منوری خلقو جڑول زان سر اید مدینی صحابه کرامو جڑول نن موتا تا ند کواد پو ملو باندی جڑا رازی ند اسلام آباد پو ملو جڑا رازی ند لال مسجد پو طالبانو جڑا رازی ندانگو پو مسلمانانو جڑا رازی ند کراچی پو مسلمانانو جڑا رازی مین وجہ دادا چی موتا قرآن پر خودلو موتا دو قرآن نبی زار شلو دا
د مظلوم د جڑا پتا رات لگینا و د مظلوم د جڑا پتا عمر توا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تری کسانو لیگل بابا مرا ولی د دی کس پلار مرا ولی او د دی بچین مرا ولی عمر فاروق مناستے د دی دو بچین مرا ل د دی سڑی زنان مرا ل او د دی یہودی مورم پلار مرا ل ورتوی اے بابا تانا بچے ولی یہودی شلو ورتوی مال پتا لگینا ما تا اس پتا نشتا چی زما بچے ولی یہودی شلو مور نے تا پوسکو اے موری تانا دا بچے ولی یہودی شلو ورتوی مالم پتا نشتا دے خزتے وی اے بی بی تو آیا تانا دا خپل خاون ولی یہودی شلو خزور تا پجڑا شلا ورتوی یا امیر المؤمنین زما د خاوند درې صفات او ما د جناب رسول الله نه ارشاد اوریدلو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک زما شوم مسجد نبوی خوا کې ولاړو ما حضور علیه الصلاۃ والسلام فرمایل چې د چا په خېټه کې یو ورځ حرام وي بل ورځ حرام وي بل ورز حرام وی او دا انسان دا اللہ رب العالمین لری کیگی عن قریب دا پا یہودیت باندی مری زماز رکی شکو زماز رکی روا چی دا پیغمبر خدا خبر دروخ کیگی نا اے امیر المؤمنین زما خاوند کی دا پرقو چی دا حلال و دا حرام و منس کی پرق نساتلو یہ ورز زورت پا جراشم چه اے خاوند دو خدا نو یریگا حرام حرامو پی جنا حلال حلامو پی جنا دا حلالو حرامو منس کی تمیزو کا ما تو اے بی بی پری دادی خبرو پسی گرزما زماز لکی یرارالا چه زمان دا جناب رسول اللہ تنیز دی زمان دا ننچ دی دا خبر کی زماز لکی رالل چه یا اللہ کد دی دا مخما غرقے خدای ما او زما بچو ته نجات ورکا او دی زمن د ډلې نه جدا کا یا امیر المؤمنین ما دومره خبره کړې ده زما خاون په سفر باندې لاړو د سفر نه چې واپس شلو کور ته خطر ولېګلو چې اے خزی زمانه فارغ شولی ما دین پرې خودلو ستا خپل کار دی او زما خپل کار دی نبی بي ته وایي نو ستا څه نظر دی خپل خاون به سنې خپا داسې نن سبا زما استا زنانه دا ډېره مشکله خبره ده مونږ ته خو زنانه دا ترغیب راکوي چې پلان کې تر زوی دې څومره مالداره شو توبوه او د ترزوی دی کم دولت من شو سمر مال پیدا کو الله اکبر خدای زمون د مسلمانان ندا مرزون ختم کی د ترزوی خستاد املا تیر دی بلکی اخو پریدا پریدا یو غیر انسان تا اللہ رب العالمین عزت ورکو پاغیم دو خدای تعالی حمد و شکریہ ادا کا وی خدای دیر شکر دی که زمان دا مسلمان رو بل دا محتاج نشو ننچه ند بدی دا نه د مسلمان دا ننچه بدبوی دا د مسلمان دا ننچه مسلمان با مسلمان بانده بدگمان شو یرا افسوس خبر ادا دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ تفوس کی بی بیستا حالات سنگ دی تب اخپل خاوند پسی لیرا خپائی بی بی ورطا آواز کی اے امیر المؤمنین ز جواب در کما او زمان اولان دی زمان دا بچو نا تپوسو کا کمو بچو تا چما پغی کی تعلیم دو قرآن و سنت ورکڑے دے او عزت مندو وکلن ما شمرا پاسی دلو دا دین اولان دین ہے کلن ما شمی مخی تو درولو عمر فاروق تی تپوس کی اے بچوڑیا پلار دی سشلو ما شمرا تلان دی باند گوری یا میر المؤمنین اجازہ راک جواب درکو ما جواب راک امیر المؤمنین تلارو پوگا باندی لاس کی خود لوئی چد چاپ لار عمر فاروق وی پونوے الحمدللہ پدا سے پلار باندی دل دنیا لانت نہ اواریگی چکم پلار گند جناب محمد رسول اللہ پریدی دا سے پلار تب کلم من پلارو نوے او مینا باندی والحمدللہ ورپسی وکلن ما شمرا پاسی دلو و بچوڑیا تسوی دو پلار بارکی و کلن ما شمی ورطوی امیر المؤمنین
زما دی دخدے پا ذات قسم ہوئی زباغی پلار تا کل پلار ہوئے ما کم پلار چی دا جناب رسول اللہ دی دن محروم پاتی شلو زباغی پلار تا پلار ہوئے بلکل زما پلار رونا عمر فاروق پل بچی تواز کی و عبداللہ دی خوار شاہ عبداللہ ابن عمر پا مندر آگے ورطوی دا زنان مور تا ارسوا مور تا دی او آیا چی دا بیت المال زما سمرود در روان دی زما حس در روان دا یو پا اوڑ در روان دی اغا پا من باندی نیم کا نیم پا او دی تلی گو نیم پا او زان تا وچو تال کوا من بخیر دے دے پاو پا زی باندی پنیو پاو باندی گزران کو لیکن زوچ دے چاپ لاری ما چاچ ما تا دے پلار لقب راک للو دے دیلی دل پا ما باندی لازم دی دے بدال اوم عزت مندو دے باچا طریقہ و کردار داو نن منگو تاسی بیواز نسبت حکماو تنکو چیز منگ مشران خراب دی عزت مندو خبر دے لان دی زین چی روان دا تر حد بوری چی رسی طول منگ دا اللہ نلریو داس دور کی چی عمر فاروق پی یو کس باندے طول مدینہ بانے ماتم اعلان کو نن زمان استان دا ورازی سلسل کسان یہودین کی چاس پرواش تا یو رو را چی اکم بوجرو گناس و منزین نکی اگل که یو کس ہوئی چی رو رازا منزل رازا نبلو دا جواب کسوئی و ایزان نده شیخ جور کرده او سا پوری سنگه و او سرنگه افسوس داده قسم میده پخلی زمان تربیت و شیطانان کئی شیطانان زمان تربیت که یو منز بانده پیغمبر خدا می فرمایی چه یو منز ده مسلمان نقضا شو ما تا مخ که اوزل بانده و مرگری خبره کرو چه مولانا سب ده بالمازان و متعلق تا بلکل سه خبره نکه زخوام چه تاسی با طول منز گزاره او چه کم بالماز ده اغوی توایی چه منز کوایی زکر شان ده مسلمان با یو منز بانه که اخو عقل نمانی چه سره دی مسلمانی آگه دی منز قضا کی داخو یو داس حکم نه لکه پاسمان که چه نور زلیگی پا شریعت متحره که اولنبه فیصله دا منزه دا اولنبه تپوس دا منزله چه سره مسلمانی آگه منز سنگه قضا کی مسلمان ده شان سره نخواهیگی چه آگه دی منز قضا کی نظمه خدا عقیده دا چه ستاسی بیبیانی ستاسی مینده خوینده او ستاسی خپل بچان طول منز گزاره دی خو به هر حال که سوگ مون یکی نمون دیگوره شروع کی حضور علیه صلاة و سلام مبارک چه کلا معراج تتللو انشاءاللہ بے سیرت موضوع که با خبر کو نن ما تا مرگرو دا موضوع را کروا چی او سل رحمی بانده خبرو کا او بل توبی بانده چه من توبگار شو دو خدای پاک او دا دنیا موجوده حالات لگ نظر لانده تیر کا عزت مند زبا تا صدا خبرو کم پیغمبر علیه صلاة و سلام پا منزله دا امت دا پلار ده هر پیغمبر په منزله د خپل قوم د پلار وی او د پیغمبر بیبیانې په منزله د میاند وی حضور علیه صلوات و سلام ته امتین ډیر ګران دي په شب معراج کې مې چې حضور علیه السلام معراج ته د خدای پاک دیدار ته روانو جبرائیل علیه صلوات و سلام ورسره دی جهنم او جنت ورته الله رب العالمین داسې یو نشانه ښیي ورته ښیي چې دا وګوره یو ځای کې د حضور علیه صلوات و سلام نظر پرې وتلو یو انسان دی چه آغا پا دیر بر حالات که پروته ده جهنم کنده تا او پا دیر اور که داسی اوڑی را اوڑی لکه یو سره چه پسیخ بانده انسان دغا علی غخ علی داسی با دیر اور که اوڑی را اوڑی حضور علیه صلاة و سلام تپوس که یا جبرائیل امینا اور ده جهنم ده ده جهنم پا منس که داسی انسان پروته چه لل پلل بانده اوڑی کل ده لمبو سر تراشی سر لاندی اخپی باندی کلا ده اور ده لمبونا دش کروٹو پشان تی اسمان طرف تروانی گی دا پور که لو پڑاو باندی اوڑی دا سوگ دی جبرائیل صلاة و سلام ورتو فرمائی اے دا اللہ حبیبا دا آغا گنانگار دی چی ازان بی ووری دو حیال الصلاة راش از دخلاسی تا حیال الفلاح راش از دفلاح تا راش از دکامیابی تا دیب دنیا پا کار کی سر ورک رلو دیب دنیا پا روزگار کی سر ورک رلو دب ویل خیر دے پا رام بے اکو کدا جماعت نئی بل جماعت تا بلار شو یا جبرائیل امین دی صرف دا گناہ کرے دا بے منس کرے او کنا وی ویل او یا رسول اللہ بے منس کرے دے خو قضائی منزی کرے دے بیان پا دی قضائی منز باندی و تا اللہ رب العالمین پا دی جہنم کی یا و غوٹا ورکی چی دنیا پا حساب باندی اتیا زرکال غوٹا دا حضور علیہ السلام و سلام و خدا زمان امت دا دی غزبنا اس آتی اللہ دا دین نجات ورکی و تاس امان ٹول لاسون پورتا که امان امتین دا چایو دا جنابی
محمد رسول الله لاسونه پورته کوي په شوق باندې موږ به ان شاء الله موږ قضا کوو ځکه چې د حضور علیه صلوات و سلام دغه ارشاد مبارک متعلق چې حضور فرمایي دا زما د امت نه ده نو یا الله موږ د حضور امتین ځان ګڼو خو موږ د حضور امتینو کرا والا خو اوس په دې کې ډېر داسې کسانې منځونه به قضا شوي هغوی به اوس څه کوي چې موږ خو منځونه قضا کړي او مولانا صاحب وویل چې په یو مونږ باندې بس سړی جهنم ته ځي او یوه غوټه د دنیا په مثال باندې د اتیا زرو کالو ده نو دا به څه کوو به زمونږ خو ماغه د درې منځونه بس عمر هم تباه او برباد دی عظیم جهنم ته روان یو بیاړو منځونه کوو نه زه اوس نه وایم امام غزالي رحمة الله علیه مکاشفة القلوب کې راوړي فرمایي چې نه دا یاد وساتئ د خدای پاک د رحمت د جنت اته دروازې دي څو دروازې دي اته و دروازې بندي دا به اله وخت کې کلاویږي چې کله د الله رب العالمین فیصلې د انسانانو سره وشي یوه دروازه ده چې هغه همیش کلاوي تر قیام قیامت پورې به کلاوي کله چې اسرافیل علیه الصلات وسلام شپېلۍ ته پوکې ورکړي دا دروازه به بنده شي تپوس کېږي دا کومه دروازه ده دا اوه دروازې د دخول دروازې دي یوه دروازه توبې دروازه ده دا دروازه الله رب العالمین ته فریاد کوي زه به کله بندېږم خدای ورته وي ته به نه بندېږي ته به هم داسې کلاوي تر څو چې اسرافیل علیه الصلات وسلام د قیامت شپېلۍ پوکي نو بیا به ته بندېږي نو د دې مقصد دا شو چې ای عزتمندو منځونه به درنه قضایي ډېرو نه به قضایي انسان دی الله دې نه کړي چې تاسو نه قضا شوي خو انسان دی که قضا شوي نو څه به کوئ اوس کوئ به دا انشاءالله چې د خدای د وړاندې به توبه وباسئ عزتمندو د سار په مانځه باندې شپږ منټه لګېږي جمعې سره چې کوئ لس منټه پرې لګېږي ځکه چې تکړه مولا نو لسو منټو ته رسېږي نه لسو منټو د سو منځونه نه رسئ لس منټه د سار مانځه کا او پنځلس منټه د ماسپخین مونځ که چې ورسره ټول منځونه هغه نفلونه وړاندې وروستو او تبلیغانو په شان دي د اودس مونځ او دا نور مونځونه او د جومات د راتلو دا ټول مونځونه چې برابر کوي نو دا به سو منځونه څومره ټیم به والي پنځلس منټه سو منټه پنځلس منټه ګورئ لس منټه او پنځلس سو شو پچیس منټ سوچ کوي ور شمارئ بیا د مازدیګر مونځ راځي که زما په شان د جنجنو مولا باندې واوښتلئ نو په پنځو منټو کې م ته فارغوم د مانځه نه او که زما نه داسې بزرګ مولا وي صوفي مولا وي نو هغه په اووه منټه او شپږ منټه او اته منټه اخلي نو اووه منټه پرې ور واچوئ دا درمیانه زما مولا مونځ پرېږئ دا اووه منټه ورسره دا جمع کوي سو شو دو دیرش منټه شو بیا ورپسې د ماښام مونځ دی د ماښام مونځ چې یو ډېر تکړه مولای نو هغه یې په دا درې رکاته په څلورو منټو کې ختموي څلورو منټو نه یي وروسته نه ختموي ځکه ګرمي ده خو زه ورباندې شپږ منټه هغه هم ورواچوم د سنتو سره په اووه منټه اته منټه هغه ورواچول اته ورسره بیا حساب کوي سو شو څلوېښت منټه شو ښه څلوېښت منټه او بیا د ماخوستن مونځ راغی لس منټه به د ماخوستن هم ورواچوي سو منټه شو په ایمان یې وایي خدای پاک تا ته ټول صحت سره روغ صحت سره کاروبار سره تا ته شپاړس ګنټې د اوړي ورځ درکړله شپاړسو ګنټو کې ته پچاس منټ خدای ته نه ورکې نو بیا خو موږ قابل د دې لمبو چې خدای هم دې لمبو ته وغورځئ ځکه چې الله موږ ته شپاړس ګنټې راکړې چې بنده په دې کې کوه فانتشروا فی الارض رزق حلال ګټه تجارت کوه کاروبار کوه خو دا پچاس منټ ما ته راکړه نو عزتمندو پچاس منټ الله ته ورکول پکار دي کم از کم د خدای تعالی دا امر مت مخرابوي نو که چانه منځونه قضا وي خیر دی هغوی د توبه وباسي الله فرمایي کم خلق چې ما ته توبه وباسي نو زه هغوی سره هغه معامله نه کوم حدیث راوړي پیغمبر علیه الصلاة والسلام حدیث مبارک دی امام بخاری راوړي صحیح حدیث دی حضور علیه الصلاة والسلام مبارک فرمایي و یو بنده به د الله رب العالمین نافرمانی وکړي یو انسان دا الله رب العالمین نافرمانی وکړلا د خداوند متعال جل مجده ولا اله غیره نافرمانی وکړه کله چې ور باندې شپه راغلل دا انسان پټ پټ الله رب العالمین تیارې ته وړاندې شو تیاره دا کوټه کې غوږونو ته یې لاس کړل آواز وکړو الله اکبر بے سر سجدی توڑان دی کو سجدہ باندی سر اگر زولو او عزت مندو سرگو کی ور توخ کرا لیوی ویلچی یا اللہ اے رب کریم پزان پوی نشما یا اللہ ماننن خدای شراب سکلے شوی دی یا اللہ ما شراب سکلی دی یا اللہ ما دروغ ویلی دی یا اللہ ما غیبت کڑے دی خدای پزان پوی نوما
پوی نشم خدایا یا اللہ زما توبہ گوری ورتا یا اللہ زما توبہ خدایا بے بدا سے کار نکوما رب لا یزال پرشتو توی او پرشتو دی انسان نور عمل نامی مروڑی پرشتے لارشی کتاب راوڑی یا اللہ دی افتہ کتی ندا گناہ شوی دا دی کتی دا شوی دا دی کتی دا شوی دا دی کتی دا شوی دی کتی دا شوی دی کتی دا شوی دا تول گناہوں نے راجمشو سلنم سیواشو رب لا یزال فرمائی او پرشتو شمار استا سکارو لیکل استا سکارو او محو او عفقو لی زما کار دے پیلو الحمدللہ پرشتو ما دا دیو گناہ معاف کرا تو دی توبی سرائی ما مخی گناہ معاف کرا تا سب گنور سغوالی جی امام بخاری دا حدیث راوری فرمائی وی سبات بیا گناہ شوا زمان وندگی خطا کارو دا امیان اغیل توبتت وی منگا توبتت دا سیو جو گناہ کو پروان بیاس ما خام خبر یاد ساتی دا سی خلقو با کم ناموی زمان خو توبتت نام دا داغی خلقو جو گناہو نگی اشات غرزی اغیل بس نام آخلی عزت مندو پا دیبانی فخر کوئی کہ طالب دا اللہ دا توبی توفیق در نصیب کو دا کمال لے ولی من خاف مقام ربی ہی جنتان اگر خلق چا اللہوی زمان نیریگی زمان خوف رازی او گناہ بانی ور تجراو خبگان رازی اللہ اگوی دو پارا من دو نعمتون دو باغون ورکو جنت کی نو عزت مندو وی بیت گناہ وشوا زنو امام بخاری رحمت اللہ علیہ حدیث راوڑی بیت گناہ وشوا بیرا غی یا رب کریما اے دزمکی و اسمان مالک زما توبہ دا یا اللہ ماستانا فرمانی اکڑلا یا اللہ زمانا فرمانی معاف کا خدای بے بدا سکار نکوما دا توبہ برا لالش رب العالمین تپوس کے او پرشتو دا دی بندہ دا دغی توبی سرد دی بند ساقی دوا و یا اللہ عقیدہ دوا چی زما رب شتدے زبا رب تا پسج دا پریو زمان قریب چی ما تا زما گناہ معاف کی وی خواہ وی زما دا بندہ دا عقیدہ وا نو بس ما معاف کو تا سم بدی بانے گواہو سی دا انسان ما او بخلو دا گناہ مورتا معاف کلا امام بخاری رحمت اللہ علیہ فرمائی وی دا انسان پدرے مورز بانے بیا دا سی گناہو کی بعضی خلق وی جی درے زلی توبہ و باسی بیا برا توبہ اور پسی نشتا دا دی امیانو بعضی روایت چی دی دا دیر قوی روایت تی امیان نوی دی ناس تی بازی دی والون تا دڑی والی اگوی جی سخلے ترال یا ساتی شریعت پوری خنداغان مکہ وی گوالے مسئلہ در تنی معلوم غرم مک دا توبی دروازہ پر یو رو دو ادری و نبندی گی دا توبی دروازہ ار وقت کلاو دا او معززو زبا تاسی ادا سی وزیفہ در کم چا دا پیغمبر علیہ السلام صحابہ و تور کردی دا چی ار مخصوطاً او دا کی گی نی دا منزن بعد غگون تلاس کوا ہوئے چا خدا مال چنن سمر گناہون شوی خدا مافی را تاو کی یا اللہ زما توبہ خدای زما توبہ گورا که پدی شفک تا تا مرگ راغے تبا سبا پوری شہید مرکے گے تبا دا گناہون نا صفا سترا شی لگا سرنگا چی حاجی دا بیت اللہ پا حج بانی صفا سترا شی دغا رنگی با اللہ رب العالمین ستا پدی توبی سر گناہون معاف کی نا دا خدای دا رحمت نا امیدہ کی گئی ما او سمرہ منا امیدہ کی گئی حضور علیہ السلام زمانہ دا یو سرے یو زنانہ دا راغ لے حضور علیہ السلام مبارک تا ادھرے دلا ورطو یا رسول اللہ ما پی جانی حضور علیہ السلام تا فرمائلو و بی بی دمرا دی پی جنم مومن ای مسلمان ای بس اغا پا جڑا شوا پا مخ باندی سادر پروت تے ورطو یا رسول اللہ در تکتل نشما یا رسول اللہ در تلی دل نشما یا رسول اللہ در تکتل نشما سرگ در سر مخ خامخ قول نشما اے دا اللہ حبیب نن دا اللہ پزم کبان دے اللہ رب العالمین دا چی بد انسان دے نو آغاز ایما اللہ اکبر نن دا زم کی پسر باندے دے بدترین انسان سرستا خبری دی یا رسول اللہ تجی چا سر خبری کے یعنی خپل زان ور تخی دا پا تمام جہان کی بدترین خزادہ پیغمبر خدا ور تو فرمائی اے دا اللہ رب العالمین نیکی بندہ دا سنگ خبر دی اکڑلا ورتو یا رسول اللہ ما باندی دو خدے پاک یو حد پاتی دے و قانون دا باندی تطبیق کی گی فلحاظ آزد آغی گناہ لاندزم کا باندی جون تیرو ما نن مغار اخیدہ دا اللہ رب العالمین حد را باندی جاری کا
ما یو گناہ کرده و حضر باندی جاری کا زنا رانا شویده عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہم والار دے عمر فاروق جلالی انسان دے مخدی طرف تو آرولو چه اے رب کریما اے دزمکی او اسمان مالکا داس زنانم لا دنیا کشتا دے چه پیغمبر خدا تو علالا دا چه ما بانی دخده حکم جاری کا عمر فاروق پا مندلار دیوال تے ڈڑا اولگ اولو پا چگو چگو باندی اجڑل حضور علیہ السلام و سلام ورت آواز کی و عمر جانما دا امت زما پشاند بنی اسرائیلو ندے دا زما امت تے سرنگا چما کی دا بہادری صفاتی دا غا صفات با زما دا امت پا زنانو او زما دا امت پا سڑو کم اللہ رب العالمین راولی مجالا آغ جلات آواز کی راشا او دا دی زنانا سبا تا حج جاری کولی زنانا ورتوی یا رسول اللہ دری ورز ٹیم را کا دری ورز ٹیم ورتور کلو پدر ایم ورز باندرال زنانا پاکی جامی اغسطی دی او صفا سترال میدان کی ادری دلا یا رسول اللہ زمای ورزو تمنا داد چه دا اللہ رب العالمین سرنگ قانونوی ما بانی تدبیق کا زما ذات تا گورما که کانه را بانده راشی او کانو کی پتشم لیکن دا تولو دردو نه یو مرگ جوڑ ده یو مرگ می قبول ده خو پورز دا قیمت بانده چستا دا امت زما پا شکل بانده زنان راشی او اللہ رب العالمین تی مخواری نو زما آغا خجالت دستا دا اللہ دا وڑان دی خوخ نده خیر ده بچی سرنگ کیگی حضور علیہ صلات و سلام صحابو تو فرمائل دا اللہ رب العالمین دا زنا چکم حد جاری کرے آغا تطبیق کی ور باندی زنانا ادھر دلے خوڑ کی او کانی ور باندی شروع شو اللہ رب العالمین چکانے آغا ترارسی یو کانے شراغی ترارسی دمرا شو چلان دی خبوت پریوزی دمرا شیطے نجور شی علماء اولی کلی دی چی دا سو جوا چی دا کانے خبو کی ولی غٹے دلو علماء اولی کلی دی چی دا شریع حد مسئلہ دارا چی چابانی حد جاری کے نو آغا پا دی کانو کی تردی زنانا و سڑے پٹے چکلے دمرا پڑ کے نو بیاد دی حد مکمل شدی با مرشی ختم بشی نو سنانا اللہ رب العالمین روح تی نو اس اخلی نو چو خدا از مکی تا کانی را رسی اللہ کانی غٹ کی چو سوش پگوا تا کانی را تلل زنانا تردی پکی پٹا شوا انا للہ و انا الیہ راجعون زنانا روح لارو حضور علیہ السلام و سلام آواز کی دا دی زنانا خپلوان در آش آگوی دی غسل ور کی زنانت غسل ورکلو او دو دوکون سردار مختر آگے حضور علیہ الصلات والسلام صحابو تو فرمائل اے صحابو صفن برابر کی صحابی کرام صفن ادر ایدل یو صحابی راگے وی فرمائل اے دا اللہ حبیبا تنند زناکاری زنانم جنازکے نن پا زناکاری خزبان دی منسکے یا رسول اللہ دینا فرمانی کری دا حضور علیہ الصلات والسلام تو فرمائی اے دا اللہ بندہ دا جی زنانک دا تو بچ کمی دا اللہ پا حضور کی قبول شوا او دا مدنی منوری پا او یا گنانگارانو بانی تقسیم کی اللہ بور باندی او یا گنانگاران طور تب اللہ بخن نصیب کی خدای بطور تب بخن نصیب کی تا دی زنانہ دا ایمان او دی مقام نس خبری نو دا علماء و لکلی چی دو خبری دی یو دا چی دی زنانہ تو بوی سلا دویم دا چی دی دا اللہ قانون تغاڑا کی خودلا عزت مندو چی سوک دا اللہ دا عذاب نیریگی اگر با منز والی قضا کی چی او سرے دا گناہ نیریگی اب دا چا غیبت والی کی یو سرے چی دا اللہ دا قہر و دا غضب نیریگی اب دا اللہ رب العالمین نور نافرمانین والی کی نو عزت مندو زما مقصد دا دے چی دا نن کم حالات روان دی دا مشرانو دا خلی وینا دا چی طول اهل علم اهل ذکر اهل دعوت اهل جهاد اهل علم اهل تصوف دا ټول ته پکار دادش دا الله استغفار وغاړي د خدای پاک نه بخنه وغاړي او د دې ملک دروان قادغه فیصله چا کمی روان دي د لپاره د امن او امان دعاګان غختل پکار دي عزت مند نن مسلمان دا یاد ساتي تاسو خو په دې باندې مطالعه کوي تاسو کې الحمدلله ډیر پاک خلق ناشتي مطالعه کوي تاسو وګورئ نن په برتانیه کې دا تاسو ونه ورېدل چ برتانیہ کی دھماکہ وشوا دا موانور ایدل چ امریکہ کی دھماکہ وشوا اگر حرامین خپل دا کار کړو یہودیانو کړو مسلمانانو دے جال برابر کو دا وتا سی وانور ای خو چ اوری انگو کی دھماکہ وشوا کو ہاٹ کی وشوا او بل زے وشوا افسوس دا دے مسلمانان مری
تاسو ګوره ګوره دې خبره باندې سوچ او فکر پکار دی. نن مسلمان باندې داسې وباره روانه ده، دو خبرې دی، یا به دوی یووالي طرف ته ځي او یا به د الله په قهر کې گرفتار کیږي. دا په 100,000 کسان او یا 100,000 کسان چې په دې بالاکوټ او منصره کې مړه شو د یوې زلزلې د لاسه. او عزتمندو ګوره، بیا هغه رب زلزله بیا هم راوستی شي، د مسلمان په درد کې ځان شریک کوي، د مسلمان په غم کې ځان شریک کوي. یو مظلوم ته مظلوم اوایي، ظالم ته ظالم اوایي، او که تاسو وایي چې زه سوک څه کوي هغه به کوي، دا به ډېره ګرانه وي. الله رب العالمین دي زموږ استاسو په ژوند باندې امن و امان، قراری، امن و امان او خوشحالي راولي. عزتمندو، ما ته یو چا ویلي وو چې یاره تاسو مولانا صاحب چې کومه میاشت وي د هغې متعلق خبره نه کوئ، و دا د رجب میاشت په کار تاسو په دې باندې یو موضوع انشاءالله بیا په دې باندې را روانې جمعه باندې د رجب المرجب د دې میاشت د روجو فضیلت به انشاءالله بیان کو را روانې میاشت ته، را روانې جمعې ته انشاءالله العزیز. او نن تاسو دعا ټولو نه دا حضور کې دعا کوم چې تاسو د خدای په حضور کې په اخلاص باندې لاسونه خدای ته وړاندې کړئ چې یا الله دا کوم حالات چې راغلل خدایا، خدای دا د مسلمانانو نه ختم کړي، یا الله مسلمانانو کې یووالی راولې. او تاسو ته هم دا درخواست کوم چې چا پورې لګئ ما نن سبا مسلمان دغه ته انخطه دی سبا دیو دیو سره ورانه او بل د بل سره ورانه. دغه خبر زما اوري چې څوک اذان 15 وخت دا کوي چې الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان لا اله الا الله، اشهد ان محمد رسول الله الى اخره، دا اذان من سره وي، قبله من سره وي، دا یاد ساتي، اذان من سره، قبله من سره، قران من سره، حديث من سره، جمعه من سره، صفه مونگ سرا. کافر ورته موای خدای ته وګورئ، امیانو تاسم خپل خله کنټرول کئ. دا سو باچه په باړه کې روانه ده، قسم ده کدا ده کفر او اسلام جنگ دی، تو والله بالله کدا ده کفر او اسلام جنگ دی. خدای پاک ته په فریاد باندې، استغفار باندې الله رب العالمین ته تائبین شئ، خدای له توبې وباسئ چې یا الله کلم بچین یو خوا بستری په سر کې یو کلی ته روانې، او کل خام بچین بل طرف ته روانې، په کور کې مسلمان د مسلمان نه هجرت کئ. دا د افسوس خبره نه ده. عزتمند د چا ذات پورې ملګیږي، یو سړی منی سي ګوره، نن چې یو پاټۍ سره یو ځای شوي، د هغې حق به هم حق ګڼې او باطل به هم باطل ګڼې. دا یاد وساتئ ګورئ، نه داسې وخت کې پیغمبر علیه الصلات وسلام د یو صحابي راغی، یا رسول الله تا یو دعا وکړه چې خدای زما امت د فتنې نه وساتي، دا فتنه به څرنګه وي. ورته وفرمایل اے صحابي، دا به داسې وخت وي چې یو مسلمان به توره راوالي، بل مسلمان به ورباندې قتل کړي، بیا به دا قاتل داسې کینی توره به ځان سره ونیسي چې ښه خدایا ما دا مقتول په څه باندې مړ کو، مقتول به وایي چې خدایا په څه باندې زه مړ شوم. نو دا به د فتنې دوري چې مسلمان به د خپل قتل او قتال نه خبر نه وي چې زه مرم په څه باندې او بل مړ کوم په څه باندې. نو صحابي وفرمایل یا رسول الله، که دا زمانه مونږ باندې راله څه به کوو؟ ورته وفرمایل دا به داسې وکړي چې توره به راوالي، یو کاڼی به لاندې کړي او بل به باندې کړي، دا توره به دې ماته کړي، او بیا غورځې او ته به درې چیلې او ګډې به والې، او غرته به اوځي، هلته به درې چیلې او ګډې سره، نو دې فتنې نه به محفوظ ګڼې پاتې کیږي نه. نو عزتمندو، موږ چېرته لاړ شو؟ هغه دور دی، هغه وخت دی، ګنې کله کله زړه داسې وي چې بس سړی اوځي، بس شپې د شپې لاړ شي، بچیان دي، مدرسه ده. نو تاسو لم دا درخواست کوم چې عزتمندو د الله په حضور کې دعا وکړي، لاسونه پورته کړي، یا الله خدایا امت مسلمه کې اتحاد او اتفاق راولي. خدایا یا الله دنیا په ګډ ګډ کې خدای چې مسلمانان په خپل مینس کې لګی دي، خدای ته ورته هدایت نصیب کی. الله کومه ډله چې په حق ده، خدای هغې ته غلبه ور نصیب کی، او یا الله د هغې د قیادت لاندې مغلوبه ډله بله راولي. خدای یو بل ته قناعت نصیب کی. اله العالمینه، خدای د مسلمانانو مینس کې یووالی راولي، اتحاد او اتفاق راولي. خدای دا کوم عملې چې په پاکستان کې روانې دي، خدای مسلمانانو په مینس کې یا الله دې خلقو ته هدایت نصیب کی. یا الله د مسلمانانو چې څومره دشمنان دي، الله که په هره جامه کې وي، خدای ته تباه او برباد کی، یا الله ته تباه او برباد کی. خداوند متعال زمونږ په ژوند باندې، یا الله په دې ملک باندې د قرآن هوا راوالوزئ، د شریعت هوا راوالوزئ، الله امن و امان راولي، د یو بل سره قناعت نصیب کی. عزتمندو، دا آخري خبره ده، انشاءالله را روانې جمعې ورځ زیارت په ورځ باندې، دا را روان زیارت انشاءالله 24 تاریخ باندې سار 2 بجې به انشاءالله طالبانو د سربندی شروع کیږي، او 9:30 بجې به انشاءالله هغه دعا کومونږه ساده پروګرام دی، د پیر سباق بابا جی صاحب زوی قاری صاحب محترم راغوخ دی، هغوی به انشاءالله دعا کوي. نو جلسه غټه جلسه نشته، نو کوم خلق د قرآن عظیم الشان د ختم په صورتونو دعا کې شریکیږي، د زیارت په ورځ باندې شپږشتم تاریخ د سار 2 بجو نه تر 9:30 بجو پر ځان مدرسه ته راورسوي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد.